خیبر پختونخوا کې د پخوانو وزرایاله سیاسي اثر رسوخ ډیر زیات دی او په سیاست کې د دې اجارهداري قائمه ده. د دې ثبوت د راتلونکو اتم فروری انتخاباتو نه هم کیږي چې دې کې پخوانی دولس وزرایاله په خپله یا د دې رشتہ داران روڼه زامن نسانسی عیسی اخلي. شپږ پخوانی وزرایاله خو په خپله هم الیکشن ته ولاړ دي. سابق وزیر اعلی مولانا مسلم محمود، درې زامن مولانا فضل الرحمن، لطف الرحمن، عبید الرحمن او دوه نوسی اسد محمود او اسجد محمود، د ډېر اسماعیل خان ټانک لکی مروت او پشین نه د کامی صوبایي اسمبلی ته امیدواران دي. پخوانی وزیر اعلی عنایت الله ګنډاپور نوسی آغاز ګنډاپور هم د ډېر اسماعیل خان نه الیکشن کوي. پخوانی وزیر اعلی اقبال خان جدون وراره علی خان جدون د ایبټ آباد، پخوانی وزیر اعلی ارباب جهانگیر خان زوی ارباب عالمگیر خان او انګور اسما عالمگیر د پیښور، پخوانی وزیر اعلی آفتاب احمد خان شیرپو سره د زوی سکندر شیرپو چارسدی، پخوانی وزیر اعلی سردار مهتاب احمد خان هم سره د زوی شمعون د ایبټ آباد، پخوانی وزیر اعلی پیر صابر شاه وراره صاحبزاد حمید شاه او پخوانی وزیر اعلی راجا سکندر زمان زوی راجا فیصل زمان د هری پور نه الیکشن کوي. همدارنګه پخوانی وزیر اعلی پرویز خان خټک پخپله د درور لیاقت خټک دوه زامنو ابراهیم او اسماعیل زوم ډاکټر عمران سره د نوخار او نشستونو نه الیکشن ته ولاړ دي. پخوانی وزیر اعلی اکرم خان دورانی د دوه زامنو زاهد اکرم خان دورانی او زهیب اکرم خان دورانی او کزن اعظم دورانی سره د بنو نه الیکشن ته ولاړ دي. پخوانی وزیر اعلی امیر حیدر خان هوتی پخپله د مردان او د ماما زوی ایمل ولی خان د چارسدی نه الیکشن کوي. پخوانی وزیر اعلی محمود خان پخپله د سوات په پنځو کامیو صوبای نشستونو باندې الیکشن ته ولاړ دي.